السلام علیکم. هغه بل ورځ چې د لبنان په حزب الله فایټرز باندې د هغوی په جبونو کې چې کومې موبایل د هغوی هغه موبایل پیجرز چې څه ته وایي هغې چې وله ډزولې وي د لسو نه پکې سیوا شهیدان کړي او د 3,000 نه سیوا زخمیان شوي. دا حمله اسرائیل کړې وه، تاسو ته ما ویلي او پویه کړې مې پرې وایي. اوس د هغې په جواب کې حزب الله جوابي کاروایي پرون وکړله د عراق د طرف نه. په عراق کې هم د حزب الله میلیشیاز شته. د عراق د طرف نه ډرونز راپاسول، د اسرائیل ایئر سپیس ته دننه کړه او هلته یې پکې وډزول. اوس ظاهره خبره ده د اسرائیل ډیفنس سیسټم هغه انټرسپټ کړو، هغه په هوا کې انټرسپټ کړو او هغه ځکه چې دا حمله وړه حمله وه، اچانک حمله وه، نو دونه غټه حملې تیاری هغوی نه وکړې، نو هغه د اسرائیل ډیفنس سیسټم په هوا کې ختم کړو. خو پیغام یې ولې صرف دا ورکړو حزب الله والا چې دا د کوم حمله وکړه د اسرائیل که نه چې د حزب الله د فایټرز په جیبونو کې د هغوی موبایل یا د هغوی پیجرز وډزول، نو دا په هغوی کې یره پیدا کولو چې مونږ تاسو چون چون کې رانیولی شو او تاسو ختمولی شو. نو حزب الله ولا جواب ورکړو چې مونږ د دې نه یېرېدلو والا نه یو، ډایرکټ یې پې حمله وکړله او ورته یې وښودل چې دا خو وړه حمله وه، تیاری به کوو، د دې نه به هم بله غټه حمله کوو او د اخره پورې به جنګېږو ستا سره. نو دی ولې یو قسم له جواب ورکړو حزب الله والا. اوس ګوره اسرائیل والا څه چل کړی دی، هغه بله ورځ خو د حزب الله د فایټرز په جیبونو کې دغه پیجرز دغه موبایل یې ډزولې وي. د هغې نه بعد یې پرونی یو بل غټ اټیک کړی دی او هغه اټیک یې څنګه کړی دی دې خوا غوږ کېده وه. دا واکي ټاکیز نه دا یې هم ډزولي دي. واکي ټاکي هم دغه د پیجر شانته کې سیزي خو موبایل نه وي، عام داسې د کارډ ډسک په شانته کې سرحده پورې چې دوه کسانو سره یو بل سره رابطه کولی شي. او دا په هغې ځای کې بلا شي عام خلک، سیویلینز مطلب عام خلک چې فوجي نه وي، چې حزب الله فایټر نه وي، جنګجو نه وي، هغوی هم استعمالوي. او د هغې وجه دا چې هلته کې اکثر د ټاور ایشوي، نو په موبایل باندې سیګنل نه وي، نو ډایرکټ رابطه نه کېږي. نو چې کله ایمرجنسي کې ډایرکټ رابطه پکار وي، د هغې دپاره دوی واکي ټاکیز عام خلک د یو بل سره خبرو کولو دپاره واکي ټاکیز ګرځوي. نو ده پکې هغه هم ډزولي. د دې مطلب دا چې د حزب الله د فایټرز نه علاوه د په پرون ورځ کې عام خلک، عام سیویلینز هم ټارګټ کړي. او دام نه واوره ښه سولر پینلز یې ورته ډزولي. د هغوی سولر پینلز د نور دا شیشې نه چې هغوی انسټال کړي، هغې هم د هغوی په ځای کې ډزولي. ته دې اټیک ته سوچ وکړه په کومو طریقو باندې دی اټیکس کوي. د هغوی په کورونو کې دننه د هغوی سامانونه هغوی ته ډزوي، هغه سامانونه چې هغوی په خپل لاسو راوړي لګولي دي هغه ورته ډزوي. خو یوازې دام نه، په افیسز کې چې کوم هغه فنګر پرنټ والا څیز نه لګوي، فنګر سینسرز چې ګوته پې چې لګوي، الکترانیک ډیوایس دی که نه، ګوته پې لګوي، هغې هم ورته ډزولي دي. ریډیوز نه دي، ریډیو هغې هم ورته ډزولي. ته سوچ کولی شي چې کوم هم الکترانیک اکوپمنټ دی، هر یو څیز د هغوی په لاس باندې چې هغوی ځان له په خپل اغوستی هغې هغوی ته ډزولی دی. داسې یو هیوج اټیک، دا یو قسم له میسج لبنان له ورکو، حزب الله له ورکو چې یاره په دې الکترانیک اکوپمنټس په دې ټیکنالوژي باندې زمونږ لاس بره دی، چې زمونږ په لاس بره مونږ څه غواړو هغه تاسو سره کولی شو. یو قسم له پکې سایکلاجیکل وارفیر سټارټ کړو. ګوره نفسیاتي طور هغوی دباوئ، هلته کې یو خوف هراس یو یره خوره شوه په لبنان کې. اوس چې څوک د بجلۍ یو څیز له موبایل له ټي وي له د نور شیشې له څه له ګوتې ورولي که نه نو یېرېږي، اصلا چې دا څیز کې راته څه چل نه یې کړی وی راته نه ډزئ. مطلب دا چې هلته کې اوس خلک د الکترانیک اکوپمنټس د ټیکنالوژي اکوپمنټس نه لرې شي، ځان ته لرې کړي، خو د کاڼي ده ورته لاړه که نه. داسې یو سایکلاجیکل وارفیر یې په هغوی کې، یو نفسیاتي یره یې په هغوی کې ورخوره کړه د سایکلاجیکل وارفیر په ترو باندې. او د دې نه ته اندازه لګولی شي چې د مسلمان دغه قوت دی. یو دا زه چې وایم که نه، اکثر په دې لیکچرو کې وایم چې مونږ د ټیکنالوژي په فیلډ کې دومره کمزور یو، مونږ دې کفارو ته دومره ضرورتمند یو لکه یو معذور انسان چې یو روغ انسان ته ضرورتمند دی. مونږ په ټیکنالوژي کې دومره وروسته یو. نو اوس که ته د هغه نه څیز الې خو هغه ته محتاج شوې که نه، نو هغه ته بیا ته رانیغې کې څنګه. زه ځکه اکثر په خپلو لیکچرو کې یم چې دا صرف په خوله نه کېږي چې زمونږ غلامي نه ده قبوله، مونږ غلامي نه کوو. د غلامۍ نه به ځان په دې طریقه باندې راخېږې، ته د هغه د یو څیز ته محتاج یې، او کوم څیز چې د هغه درکوي بیا چې هغه د هغې سره څه غواړي کولی شي. دا یې لنډ مثالونه دي، مختلف قسمه څیزونه د هغوی په ملک کې دننه، د هغوی په کور کې دننه، د هغوی په جیب کې دننه هغوی ته ډزولي دي. اوس ظاهره خبره ده چې په دې کې ته سوچ وکړه که نه چې سولر پینل ډزوي، واکي ټاکي یا ریډیو یا فنګر پرنټ هغه څیز ډزوي، خو عام خلک هم پکې مړه کړي دي، عام سیویلینز. د 5000 نه اوس تعداد سیوا یادېږي ښه چې دا زخمیان شوي دي، د 32 ته سیوا یادېږي چې دا شهیدان شوي دي. نو دومره خو پکې هغوی وجل کړي دي که نه. په دې وجه باندې ایکسپرټس اوس وایي دي، خو وګوره دا واشنګټن ډي سي پوسټ دی، هغوی څه وایي خبرې چې دا خو د جنګ د قوانین خلاف کار دی کړی دی. دا د ډان یوه وکیله ده که نه، ډان مطلب ډیموکراسي فار د عرب ورلډ ناو، د اوسني عرب دنیا دپاره چې د جمهوریت دپاره چې کوم وکیلان کار کوي په مغربي دنیا کې، د هغې یو وکیله ده. هغه وایي چې دا د انټرنیشنل قوانین خلاف تللی دی، ده خو عام سیویلینز وجلی دي.
انټرنیشنل قوانین دا دي چې ته یو داسې سیز یو عام سیز هغه بوبي ټریپ کولی نه شي کوم چې سیویلین یو عام سړی استعمالوي. بوبي ټریپ مطلب دا چې داسې څه طریقه ورسره وکړي چې د هغې نه یو سیز یو کس باندې ته حمله کولی شي، هغه مړه کولی شي. نو په جنګ کې خو د بل فوجي دپاره ته کولی شي کنده وکنه ماین ورته ښخ کړه چې هغه باندې هغه پکې دی وړزېږه، خو جنګ د فوجیانو په خپل منځ کې. خو انټرنیشنل قوانین دا دي چې ته هغه سیزونه چې کوم عام خلک هم استعمالوي هغه ته بوبي ټریپ کولی نه شي. ایون تر دې که ته فوجي دپاره هم بوبي ټریپ کې په مارکیټ کې دننه، نو ته عام سیز نشي بوبي ټریپ کولی. هغه عام سیز چې عام خلک یې استعمالوي نو دا د انټرنیشنل قوانین خلاف دي. صحیح شو؟ نو دوی وایي چې دا خو د انټرنیشنل قوانین خلاف لاړه اسرائیل. هسې په خوله وایي نو د یو کال نه هغه د انټرنیشنل قوانین خلاف روان دي. ماشومان یې وجلي دي، انټرنیشنل قوانین خلاف تللی دي. کیمیکل ویپنز استعمال کړي دي، پاسپورس بمونه استعمال کړي دي، د انټرنیشنل قوانینو خلاف تللی دي. د 1000 ټن نه چې سیوا د کومو بمونو وزن بنکر بم چې ورته ځمکه کې دننه ورځي هغه په سیویلین علاقو راغورځولي دي. د انټرنیشنل قوانین خلاف تللی دي. د دې نه علاوه ریفیوجي کیمپس کوم ځای کې چې مهاجر اوسېږي، د سکولونه اسپتالونه دا ټارګټ کړي دي، د انټرنیشنل قوانین خلاف تللی دي. اوس دا کارونه مو کړل د انټرنیشنل قوانین خلاف لاړل، نو څه چل وشو؟ یو کال وشو چا یې څه وکړه؟ ځکه چې هغه زورور دي، زورور په ټکنالوژي کې ستانه مخکې دي، په هر یو سیز کې ستانه مخکې دي. نو قانون نه دی دا د زورورو دپاره بیا نه په دنیا کې زورور د دې قانون نه داسې وځي لکه د جولا د جال نه چې چرمخکۍ وځي. پکې غریب صرف یو کمزوری انسان داسې انخلي د مچ په شانتې کې څنګه چې مچ د جولا په جال کې انخلي. په دې وجه باندې په زورور پوزیشن باندې نه دی دا یو مؤمن مسلمان، مطلب هغه کس په کار دی چې هغه انصاف پرست دی، انصاف خوښول والی. هله په دنیا کې د انصاف نظام راځي. که په پاورفل د زورورو په پوزیشن باندې یو د شیطان مرګری شیطان دوسته انسان لکه د دوی په شانتې کې، نو په دنیا کې به دا فسادي. په دې وجه باندې په قرآن کې الله تعالی وایي چې واعد لهم ما استطعتم من قوه، چې څومره قوت تیارولی شي د دې دپاره تیارې کوي. دا قوت اخیستل ډېر زیات لازمي دی، او نن سبا دا قوت اخیستل د ټکنالوژي په شکل کې، د ټکنالوژي نه بغیر نه کېږي. زمونږ خلک د قوت نه دا مطلب دی چې په دې ځای انویسټمنټ وکړه، ځان لا په دې ځایونو باندې انویسټمنټ وکړه، ځان ډاډه که بهادر که په یو کس باندې ډایرکټ ورځه، دا پاورفل شوی دی. انویسټمنټ په دې ځای کې کول دی، دماغ سیوا کول دی، خپل قوم له دماغ سیوا کول دی، په ټکنالوژي کې مخکې تلل دي، نو ته طاقت ورکېدی شي. په حدیث کې پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې د کمزوري مؤمن نه د الله تعالی طاقتور مؤمن خوښي. طاقتور مؤمن طاقت سیوا کول دي، هغه طاقت دوی سیوا کړی دی. نو بیا که ته د قانون سره هر قسمه لوبې کوې، دا د دې دنیا اصول د ډېر مخکې نه را روان دي چې طاقتور یې که نه هغه د قانون سره هر قسمه لوبې کولی شي. چې کمزوری نو د هغه دپاره بیا قانون راوچتېږي. په دې وجه باندې په طاقتور پوزیشن باندې یو مؤمن مسلمان یو انصاف پرسته پکار دی. او زه تاله اوس د دوی د طاقت د دې اسرائیل د طاقت نور مثالونه در کوم چې په ټکنالوژي کې دي کوم حد ته رسېدلي دي. څنګه ته کولی شي چې د دوی سره داسې په اسانه ډغر ووایې، څنګه چې موږ په خوله ووایو چې هلکه ایران پې ولې نه ورځي، پاکستان پې ولې نه ورځي، افغانستان پې ولې نه ورځي. ته صرف د هغوی لیول ته وګورې چې هغوی په کوم طریقو باندې اټیکس کوي. دونه تا سره دماغ شته ته په دغې طریقه باندې اټیک کولی شي. دوی په ایران باندې نه دی تقریبا په سن 2010 کې داسې عجیبه اټیک کړی و که نه چې ته به حق دق حیران شي چې هغه واورې. دا اټیک و د سټګز نټ وایرس، یو وایرس او هغه وایرس دوی باقاعده په پلین باندې جوړ کړی و. پوره میشن پوره اپریشن یې د دې لپاره لانچ کړی و. د هغې اپریشن نوم اپریشن اولمپک گیمز. اسرائیل او امریکا په یو ځای باندې په 2010 کې یو وایرس جوړ کو، او دا یې د څه دپاره جوړ کړی و خبرې؟ ایران د مودو راسې دا کوشش کوي چې زه اټم بم جوړ کړم، او اوسه پورې جوړ نه کو. اسرائیل او امریکا په هغوی پسې داسې لګېدلي دي، هغوی دومره طاقتور دي په ټکنالوژي کې. صحیح شو؟ طاقت ټول هغوی اخیستی دی چې د اوسه پورې هغه اټم بم جوړولو ته پرې نه ښودو. د هغه د اټم بم په پلانټس او په ساینټسټو باندې حملې کوي. نو دغه شانتې کې د اټم بم په جوړولو په یو ځای کې چې په کوم ځای کې یورینیم انریچمنټ کېږي، په دې تاسو ما پوهه کړی وایي الریډي چې یورینیم تیارېږي د اټم بم دپاره، په هغې فیسیلیټي حمله کړې وه د یو وایرس په تروخه. او هغه وایرس په کوم ځای کې خبرې په یو اس بي کې لېږلی و د وینډو په ذریعه باندې. ګوره کمپیوټر ته موږ وینډو انسټالو که نه، وینډو نه دا موږ کمپیوټر ته انسټالو، په دغه وینډو کې ورته دا وایرس بند کړی. اوس ته ماته ووایه که نه دا وینډو جوړولو والا څوک دي؟ بل ګیټس، مایکروسافټ. تا سره شته د مایکروسافټ غوندې کمپني، مسلمان سره شته دی، هغې په ټوله دنیا کې داسې تقسیموي که نه د کافرو سره ده، د کفر د ملت سره ده په لاس کې، او ته ورته ضرورتمند دی. ته که ډېر د هغه ځان خلاف کې د هغه ټکنالوژي ته استعمالوي، نو چې هغه وغواړي تا ته پکې بند مختلف قسمه څیزونه رالېږلی شي. نو په دغه وینډو کې په هغه پسې دا وایرس رالېږلی دی، سټکس نټ وایرس.
دا وایرس ورپسې په وینډو کې را لګلې دی او چې دا کله په دغه کمپیوټرو کې دغه وینډو دوی انسټال کړل کنه نو څه چلو شو خبرې دا یورینیم انریچمنټ چې کېږي د دې علاقې نوم ناتنز نیوکلیر فیسیلیټي په دې کې یورینیم انریچمنټ کېدو په یو سنټریفیوج کې ګوره دا سنټریفیوج یو داسې څیز کنه چې دا د جامو وچولو ماشین دی کنه داسې چې تاویږي او جامې دې پکې کې خو دی وبه بار ته پاغه سروزي دغه شانته کې یو سیزي پاغه کې یورینیم انریچمنټ کوي نو دا غینه دا غند بلا دوی په یو خاص سپیډ باندې بار ته وباسي او پیور یورینیم پرې دی هغه یورینیم راجمه کېږي چې 90% پورې یورینیم جمع شو دغه پیټم بم کې استعمالېږي شو اوس دا په یو خاص سپیډ کېږي چې دا سپیډ د تاویدل نه دی بالکل د جامو د وچولو هغه ماشین نه دی دغه په شان تاویږي چې دغه سپیډ ګډ وډ نشي اوس دغه سپیډ دوی دغه وایرس په ترو ټارګټ کو سیوای کو ورلا او وینډو خو د دوی په لاس باندې هغه ته تللی او وایرس خو په هغه وینډو کې دوی انسټال کړو نو هغه وینډو ته په کمپیوټر باندې دا خو د سپیډ نارمل دی حقیقت کې هغه نارمل نو نو بلا شي پیسې ولا ضایع کړل بلا شي وخت ولا ضایع کو هغه سنټریفیوج اخر کې خراب شو یورینیم انریچمنټ ونه شو خو غټ تاوان ولا ورکو ته سوچ وکړه دا د هغوی سره ټیکنالوژي په لاس کې ده چې څه د سره کوي هغه شانتې د سره کولی شي چې څنګه زړه غواړي دا لنډ مثال یې تا سره ده خو د دې نه علاوه هم په دقه باندې هغوی بیا څه چل وکړو دا سنټریفیوج مشینان نه دی لږ ایډوانس راوړو چې دا مسله راته نه پیدا کېږي نو بیا یې څه چل وکړو خبرې په 2021 کې بیا حمله وکړه د دې سنټریفیوج ته چې کوم پاور سپلای ته دي پاور سپلای هغه پاور سپلای په څه طریقه باندې د بجلی په ور ډیر کړل سایبر اٹیک په تر باندې هغه بجلی په ور ډیر کړل هغه سنټریفیوج ماشینان په تیزی سره تاویدل شروع شو دماکه پکې وشو خراب شو ګډوډ شو په 2021 کې بیا په غي باندې د غټه پیسې لګیدل او په ټوله دنیا کې غوي چې دا خو نیوکلیر ټیرریزم کوي دهشتګردي کوي د اسرائیل نو سبا وسره وکړه ټیکنالوژي دا سره په لاس کې ده د ټیکنالوژي په تر باندې تا ټارګټ کوي ته چې کوم شیزونه د ځان د لپاره استعمال ټول د هغوی په وطنونو کې د هغوی خلک جوړي هغه تاله را لېږي نو هغه چې څه ټیم وغواړي د هغې سره داسې څه چل کولی شي چې تا په هغې خرابولی شي هغوی قوت اغستی دی او دا قوت اغستل د مسلمان کار وعد لهم ما استطعتم من قوت اغستل د مسلمان کار د دې نه علاوه د بل مثال یو د نور درکوم چې دا خبره تا ته لږ نور واضحه شي دته وایي فادر اف نیوکلیر پروګرام د ایران هغه مضبوط ساینسدانو چې دا نیوکلیر پروګرام ول په تیزی سره په مخ کې بوتل او د نوم دی محسن فخریزاده تا ته پته شته د آرټیفیشل انټیلیجنس په ترو باندې د یو ماشین ګن په ترو دا دوی ایشته په ایران کې دننه او د اسرائیل یو فوجي ملته نه ته سوچ وکړه کنه د ټیکنالوژي دغه شانته کې داسې یو روډ او داسې تلیو بل روډ راغلی هغه داسې تاو شوی داسې مطلب یو موړ غونډه کې د اولې پسې انټیلیجنس استعمال کو کسي معلوم کو چې دی به څه ټایم راوځي په ګاډي کې به څنګه تېرېږي د سره فل پروف سکیورټي وخه د هغه ګاډی په دې ځای کې چې په کوم موړ کې داسې راتاوېدو په حق ځای کې ورته یو ماشین ګن لګولی و هغه ماشین ګن نه دی هغه د سټلایټ نه کنټرول کېدو او ماشین ګن په پرزو کې په یو بارډر بل بارډر کې سمګل کړه 1 ټن ماشین ګن یو ټن وزن و دغه دغلته کې بیا اسمبل کو یو ځای کو په ټرک کې وته کې خو د پاک ټرک کې وته بلاشه بارودم کې خو دی وداس او د سټلایټ په ترو د آرټیفیشل انټیلیجنس په ترو باندې کنټرول کېدو چې کله د ګاډي راتاو شو رسای د محسن فخریزاده ټارګټ کو پاغه ځکه شهید کو او بیا چې دا نخې نخانی پاتې نشي شاته چې پسې کوم بارود کې خو دی پاغه باندې دا ټرک هم ټول والوځو سپته مونږ نه لګیدا چې دا حمله په کوم ماشین ګن په څه طریقه باندې په څه انداز کې شوی و مطلب انویسټیګیشن بیا مشو خو سر ډېر په ګران او ډېر په مشکل باندې چې بلا شي خبره پای کې بیا هم پته ونه لګیدي یا د اسرائیل چې فل پروف د دوی سره راشي چې او اسرائیل دا کړی دی دا زموږ سره پروف ته په انټرنیشنل عدالتونو کې وخت هغه دوی ته پریم نه خو دا د ټیکنالوژي استعمال کوي دومره ګوره ستا د پاکستان سره F-16 نه دي د دې چې اوس هم مینټیننس کېږي که نه دوی ته د امریکې ضرورت راځي د امریکې نه بغیر دا مینټیننس د F-16 نشي کولی ترکي سره چې کوم جازونه دي د امریکې د یورپي ملکونو نه علاوه د هغې جازونه مینټیننس نشي کولی ته ایران ته وګوره د ایران ایر فورس دونه کمزوری ولې دی ځکه چې د یورپ سره نه لګي د امریکې سره نه لګي د هغوی په پابندیانې لګولي دي نو د ایر فورس کمزوری پاتې شوی دی دا ټیکنالوژي ټوله د هغوی سره ده د مسلمان سره نشته په لاس کې او دنیا کې نن سبا د ټولو نه غټ طاقت هغه ایر فورس دی قوت ټول هغوی اخیستی دی ښه داسې اسماعیل هانیا چې دوی شهید کو که نه په ایران کې دننه شهید کو ته سوچ وکړه په ایران کې دننه هغوی چې په کم بلډینګ کې هغه ټارګټ کړی و که نه نو دوه خبرې کېږي یا خو په دغه بلډینګ کې بم کېښودی و دا خبر هم تیوري ډېره زیاته ده او بل دا چې نه دا دوی په یو پروجیکټایل باندې د لرې نه ایشتی و
ټیک شو خو یو پکې بل هم دی چې په یو سټیل فایټر جټ باندې شته خو هغه تیوري زیاته نه منل کېږي. اوس کو دواړه هر یو راوالي د دوی بم ږدل او بیا اسماعیل خان یا معلومول چې دا دې ټایم کې په خپل کمره کې دی یا په پروجیکټایل ایشتل او اسماعیل خان یا معلومول چې دا دې ټایم کې په خپل کمره کې دی. دوی معلوم څنګه کو چې په خپل کمره کې په دغه ټایم کې په دغه ځای کې ناشته د هغه د موبایل په ترو باندې دغه د سیم په ترو باندې مختلف قسمه سافټویر دی چې تا هک کوي ستا انفارمیشن په ان پن کې کته شي. پیګاسوس نومې د دوی یو سافټویر دی جاسوسي سافټویر دی ډیر زیات مشهور دی. نو د هغه د سیم نه هغه معلومات چې د دې ټایم کې په دې ځای کې دی لاړ خپل کمرې ته سوچ کوه چې هغه سره به څومره سکیورټي وه هغه هم د خپل سکیورټي غم کوي کنه د سایبر اټیکس نه د بچ کولو خو د ځان غم کوي کنه خو هغه دومره پاغي کې کمزوري چې هغه ته بیا پته ونه لګي چې دا په ست طریقه باندې دوی مونږه معلومای او هغه ټکی په کو دومره اهم ترين شخصیت هغه یوړو په ټیکنالوژي کې دي د حد نه سیوا ایڈوانس. لہذا کوم مسلمان غواړي کنه چې زه قوت اختیار کوم قوت واخلم یو قوي مسلمان جوړ شم چې د کمزوري مسلمان نه د الله تعالی ډیر زیات خوښ دی نو هغه باندې دا ډیر زیات لازم کېږي چې په ټیکنالوژي کې د ځان خپل ځان ډیر زیات په مخ کې وځي الله د مقابله کولی شي الله د په داسې پوزیشن کې تللی شي چې انټرنیشنل قوانین بیا د لپاره هیڅ معنی نه لري خو چون کې د مؤمن کنه د الله نه به یریږي نو د الله قوانین د لپاره معنی لري نو د به انصاف قائم کړي نو کار په ټیکنالوژي باندې پکار دی او هغه انویسټمنټ بیا په دې نه په دې باندې کول پکار دی په تعلیم باندې کول پکار دی د مودو پلان دی بار دا ما ویلي چې د 100 کالو د 200 کالو پلان د الله د رضا د پاره دا کول غواړي چې خپل دا خلک ایجوکیټ کو په هر لحاظ سره په هر انګل سره ایجوکیټ کو را روان نسل را روان قوم اب یو مضبوط او یو قوت والا قومي چې باغ انصاف پزما کوي قائم ولې شي وما علينا الا البلاغ جزاكم الله خير.